سوله د بشري ژوند اساسي ضرورت او د ولسونو د سوکالۍ او نیکمرغۍ مهم عامل ګڼل کیږي. په هیواد کې د وروستیو جنګ جګړو او ناخوالو اصلي قربانیان تر ډیره ښځې دي چې په یو نه یو ډول له جګړې څخه یې زیان لیدلی دی. جنگ و مناظره را به هر عنوانی که باشد تقبیح نموده و آن را راه حل نمیدم. د هیواد د یو شمېر برخو ښځینه فعالان او ښځې د اوربند غږ پورته کوي. دوی وایي جګړه بس او د جګړې له ښکېلو خواو غواړي چې ټولې شخړې د خبرو له لارې هوارې کړي. تشویق و ترغیب اطراف درگیر به ترک خشونت و جنگ و رو آوردن به مذاکرات و استفاده از راه‌حل‌های مسالمت آمیز. بیان این حقیقت که مردم افغانستان هم از زن و مرد از جنگ و خشونت نفرت و انزجار داشته و خواهان صلح می باشد. نیکبخت میرزایی هستم، یک تن از قربانیان جنگ، از تمام کسایی که جنگ میکند و شورش میکند خواهش میکنیم که جنگ بس است. میفهمیم تمام این جنگ تمام سبب بدبختی و ناآرامی در کشور میشود. جنگ بس است. سرزیت تشکر. غواړي خو د یو دغه نه تیر شي، غوښتنو نه تیر شي، هغه چې څه غواړي دی ورته تیر شي، دی چې څه غواړي هغه ورته تیر شي، چې سوله راشي، چې خلک هم په ارامه ژوند وکړي، موږ هم په ارامه ژوند وکړو، وطن هم ترقي وکړي، خلک هم ترقي وکړي. موږ په جنګ کې سوځېدو له امله خو موږ هر څه د لاسه ورکړل. افغان دولت له 3 کلونو راهیسې د سولې عالي شورا په رامنځته کولو او د هیواد په بېلابېلو برخو کې د عامه پوهاوي غونډو سره د سولې د ټینګښت لپاره پراخې هڅې پیل کړي دي. د ولسمشرۍ ماڼۍ د ملي امنیت سلاکار رنګین ډاکټر سپنتا وایي امنیت شورا د سولې عالي شورا سره نږدې همکاري لري او د حکومت لخوا د سولې بهیر د پرمختګ لپاره د سولې عالي شورا هرې غوښتنې او وړاندیز ته مثبت ځواب ویل شوی دی. ما در یک همکاری بسیار نزدیک با شورای عالی صلح قرار داریم و همیشه هدایات آنها چی در زمینه با تقاضای حذف نام یک عده افراد از لیست تعزیرات سازمان ملل متحد و چه تقاضای انتقال شهروندان جمهوری اسلامی افغانستان از زندانهای کشورهای دیگر به کشور خود ما، به زندانهای کشور خود ما، چی طرح تقاضای آتش بس مطابق به تقاضای شورای عالی صلح که در نقشه راه صلح‌خواهی شورای عالی صلح مطرح گردیده بود از طرف دفتر ما هم به جاهایی که لازم بود مطرح شد. زرمینه پټان په زابل ولایت کې د هغو څو مېرمنو له ډلې ده چې له تېرو 3 کلونو د سولې د رامنځته کېدو او د جګړې د پای ته رسېدو لپاره کار کوي. نوموړی وایي په دې ولایت کې د ښځو لپاره دوامداره د عامه پوهاوي پروګرامونه جوړوي او مېرمنو ته د سولې په ارزښت او د جګړې په زیانونو معلومات ورکوي. زه کورسونه لرم چې 14 کورس دي، په هر کورس کې 10 نفره خانمانې لرم، نو د هغو دپاره هر وخته آګاهي ورکوم او کوم چې زامن په غرونو کې دي یا برابر شوي دي تاسې کوشش وکړئ چې هغه راشي، موږ د هغو سره ډېرې مرستې کوو او وظیفې ورکوو، شاید کور ورکوو، نو دا هر وخت آګاهي موږ د هغو سره لرو. بل خوا یو شمېر مېرمنې د بچو ښه روزنه او پالنه هم د سولې برخه ګڼي. دوی ټینګار کوي چې میندې باید خپلو اولادونو ته په ټولنه کې د خلکو سره ښه چلند ور زده کړي. والا هر مادری که یا هر والدینی که یک نقش مناسبتر و خوبتر در قبال تربیه اولاد خود داشته باشه، انشالله که همو جامعه همو اجتماع به بیراهه نمیره. خانم ها از راه های مختلفی مثلا تربیت صحیح اولادشان، زمینه سازی تحصیل برای اولادشان و زمینه سازی رشد و ارتقای سطح دانش و فرهنگ اونا به صلح را تقدیم جامعه بکنند.
د ملي امنیت سلاکار ډاکټر رنګین دادفر سپنتا وایي د سولې هلې ځلې اړینې دي، خو په وینا یې یوازې د سولې په غوښتلو سره سولې ته رسېدل ناشونی کار دی. سپنتا وایي هغه څوک چې د سولې او اوربند غږ نه اوري د خپل هیواد او هیوادوالو دفاع ترې کوو. ما نه جنگ طلبی میکنیم، پیام صلح ما همیشه بلند بوده است. ما آرزومند هستم که پیشرفت‌هایی که شورای عالی صلح بود دست یافته پیشرفت‌ها دستاوردهای مشخصی بده به زودی و ما خوشحال هستم گرچه شیوی کسایی که کار صلح انجام میدن نیست که همه حرفا رو به ما نمیگوین، اما مثل این که امیدواری هایی هست. زرگر گوید صلح زیباتر از لعل مرجان است، فضانورد گوید صلح زیبا و بیکران است، قانوندان گوید صلح حفاظت از حقوق انسان است، دیقان گوید صلح دارای حاصل فراوان است، مادر گوید صلح زیباترین آرزو و آرمان است. په ورته وخت کې د سولې عالي شورا رئیس صلاح الدین رباني په سوله کې د ښځو ونډه اغېزناکه بولي او وایي د سولې عالي شورا په دې برخه کې روښانه دریځ لري او د سولې په بهیر کې د ښځو په وړاندیزونو او غوښتنو ډېر ټینګار کوي. شورای عالی صلح به این باور است که زنان بخش مهمی از جامعه بوده در متن جامعه حضور دارند و به این ترتیب روند صلح نظریات سازنده خانم‌ها را ضرورت دارد. ښځې د ټولنې نیمایي برخه جوړوي او د سولې په بهیر کې د ښځو ونډه ډېره مهمه ګڼل کیږي. یو شمېر مېرمنې وایي دولت په خپله تګلاره او سیاسي پروګرامونو کې باید د ښځو غوښتنې په پام کې ونیسي، خو دا چې ښځې د سولې په پروسه کې څنګه مرسته کولی شي او د دوی غږ تر کومه ځای ته رسیږي دا به له یو شمېر مېرمنو څخه واورو. ما اشتراک کنندگان جرگه ملی زنان بسیج و مشارکت سیاسی در دوره گذار زنها در آوردن صلح در افغانستان نقش بسیار کلیدی داره که باید از این نقش از یا منکر نشیم و همین زنهاست که میتونه صلح را بیاره، به خاطر که میتونن اینا کسایی که اغتشاشگر هستن میخواین جنگ کنن در مقابل دولت، همین زنهاست میتونه نقش خود ایفا کنه و زنها نباید از این نقش خود منکر شوه و همیشه باید همین کوشش باشه که برادران ناراضی برادرانشان است، شوهرانشان است، پسرانشان است، باید اونا را در راه صلح بیاره و به افغانستان خدمت کنن. به نظر من است که هر فرد باید این روند یا این پروسه را از خود آغاز بکنه و بالاخره به شکل ملی این راه اندازی شود. ببینید زنهایی که امروز در سطح اجتماع حضور دارند نقش بسیار فعال را اینا ایفا میکنند. من خواهان از این هستم که هدف ما باید تک تک از زنهایی که در هر گوشه و کنار افغانستان زندگی میکنند و از حقوق اولیه زندگی خود اونا محروم هستند، بر از اونا باید آگاهی داده شود و اونا هم در پروسه صلح نقش داده شود. د نړیوالې ټولنې په مرسته او همکارۍ په وروستۍ لسیزه کې د هیواد په ګڼ شمېر برخو کې د پام وړ پرمختګ شوی، خو سوله لا هم د افغان ولس هیله پاتې ده. دا ځل په افغانستان کې د کاناډا سفیره میرمن میوز په افغانستان کې د سولې او ثبات د ټینګښت لپاره د خپل هیواد د مرستو د دوام خبر ورکوي او د سولې بهیر سره د افغان میرمنو مرسته د پام وړ بولي. This is truly a dynamic year of change in Afghanistan. Well, I would hope that there will be women at the table. زه هیله لرم چې میرمنې د سولې په بهیر کې ونډه واخلي. فکر نه کوم چې د ټولنې یوازې 50% خلک د سولې په برخه کې پریکنده رول ترسره کړي. زما د افغان دولت نه غوښتنه دا ده چې د سولې په پروسه کې ښځو ته هم ونډه ورکړل شي. په دغه شورا کې ښځې هم خپل استازي ولري او باید ښځې د سولې په پروسه کې شتون ولري. And there must be women at the table in the peace process. دغه راز میرمن لیونز وایي هیواد یې له 2014 کال وروسته هم له افغانستان سره خپل مرستو ته دوام ورکوي. لیونز د سولې په بهیر کې د ګډون لپاره افغان میرمنو ته ځانګړی پیغام لري. For the peace process, my only message would be that women د سولې په اړوند زما پیغام افغان میرمنو ته دا دی چې باید دوی د سولې او پخلاینې په بهیر کې ګډون وکړي. دا یوازې نظریه نه ده، په سوله کې د ښځو ګډون اړین دی. سوله د ټولو افغانانو لپاره مهمه ده. Peace and protection for all Afghan citizens, including women. بلخوا د ولسي جرګې غړي او ښځینه فعالانې د سولې عالي شورا په فعالیتونو په نیوکې سره وایي چې سولې عالي شورا د ټولنې مهمه او نیمایي برخه له یاده ویستې ده. دوی وړاندیز کوي چې په لرو پرتو سیمو کې د سولې بهیر د پرمختګ لپاره باید عامو ښځو ته پوهاوی ورکړل شي.
من فکر میکنم که اینا نقش خود به خوبی و درستی ادا کردن و کجا یک پروژه بود که در سراسر افغانستان به همین خاطر تطبیق شود که حداقل مادرها آگاهی پیدا کنن به جوانا و به شوهرای خود بفهمانند که همین راهی را که تو انتخاب کردی راه درستی نیست. از فامیل شروع، از اجتماع شروع، از محل کار شروع، همش باید این عرصه خانم ارزش داده شود. و دیگه که میتونیم مثال هایی را به کسی که فکر میکنه خانم توانایی را ندارن به سطح ملی و همچنان به سطح بین المللی خانمایی را ببینن. چرا خانمایی که در جهان دیگه است اونا کمبود از مردان ندارن و زن افغان چی کمبودی دارن که امو توانایی را نداشته باشه که در هر مسئله امو افکار خود داشته باشه، نظریات خود داشته باشه. دلیل اون است که خانم افغان تا امو چانس برش مساعد نشدن و به خانمایی که چانس مساعد شدن خود ثبوت کردن. د سولې عالی شورا رئیس صلاح الدین رباني وایي د سولې خبرې د پرمختګ په حال کې دي، خو په وینا یې په خبرو کې به د ښځو په حقونو او وروستیو پرمختګونو سودا ونه شي. نوموړی دغه راز سولې عالی شورا کې د ښځو د شمېر او د ونډې زیاتولو خبر هم ورکوي. من به این باورم که نقش زنان در شورای عالی صلح باید از این هم بیشتر شود و تعداد خانم‌ها در چوکات شورای عالی صلح افزایش یابد و بجاست که این مورد در روند صلح و بعد از انتخابات از نظر رهبری شورای عالی صلح مورد توجه جدی قرار گیرد. د سولې عالی شورا په جوړښت له هماغه پیل نیوکې موجودې وې چې یوه یې په دغه شورا کې د ښځو د ونډې کموالی دی. یو شمېر کارپوهان وایي که چېرته د سولې عالی شورا کې د ښځو ونډه ډېره شي او هغوی ته دا انګېزه ورکړل شي چې خپل زامن، ورونه او خاوندان له جګړې څخه راستانه کړي، نو د دوی په باور شونې ده چې د سولې عالی شورا په لږ وخت کې ښې لاسته راوړنې ولري او پر مټ یې په هېواد کې تلپاتې سوله رامنځته شي.